الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واوفوا بالعهد ان العهد كان مسئولا وقال تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايه المنافق ثلاث اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا دين لمن لا عهد له ولا ايمان لمن لا امانه له أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أما بعد محترم سامعين وناظرين پی تي في نیشنل پشاور چینل پا وساطت سرا حیال الفلا پروگرام کی استاس پا خدمت کی حاضری بیان موزودا دوادی ما تول پاسان او الفاظ کی چموغت وايي واده خلافی محترم دین او لاندي مجلس کی د دې حديث چکماستا سو مخده تلاوت کولم بنئ حصہ چې د دروغ ګناه د حدیث کی ما چېم بیان کو د منافق درې نشانه خود له شیوي دي ولن بنئ نشانه اذا حدث حد کذب چې کله د خبره کینو دروغ بوي دوی مانی شانی وا اذا وعد اخلفدا چې چا سره وعده کوي دا غي خلاف ورزي وکي نو دینه وړاندې دی مجلس کې د دې حدیث په دلون باندې جمله او د منافق په دلون باندې نشانی باندې تفصيل سره خبره شوي دا د دویم موضوع دویم ټاپک شهدا وادی ما تولو غنادا تولن لوم باندې خبره محترم او عادت ستوي وعده دی توي چې کله یو انسان چا سره یو قولو کی یو قرارو کی دا سره یو معاهده او کی کمیټمنت او کی هغه که یو انسان وی هغه که یو ادارو وی هغه که یو کمپنی وی هغه که یو محکمو وی دا وعده دا. او کله داسي موشي چې دا خبره د جانبینو نه د دوانو اړه خونو نووی بیا دي تعهد او معاهده ورته ویل کی تقریبا دوانو نس دین اس دی دی, دی یو شی دی بیا د دی وادی دو قسمه ندی یو هغه ماده دا چې بندا د الله رب العالمین د خپل خالق او مالک سره کوي مونږ چې کله کلمه او لا اله الا الله محمد رسول الله نو مونږ دې کې واده کو چې مونږ به د ټولو احکام کوم چې د الله رب العالمین د طرفنا د الله پیغمبر د قران کریم او د حدیث او په ذریه سره څومره خبره ده الله احکام مونږ ترارسي مونږ به د هغې پابندي کوو محترم دعادي یو قسم, قسم دا دی دیم قسم دعادي چې هغه د بندګانو په خپل مابین کی وی یو انسان بل انسان سره یا ما څنګه تفصيل سره وی چې یو اداري سره یو محکمي سره یو کمپني سره د دې ډول قسم وادو پابندي دا د شریعت په نظر کې لازمی او ضروری ده او د دې دوانو ما تل دا ګناه ده او لوی ګناه ده ګناه کبیره چي ستوي قراني کریم کې الله جل شانو فرمایي او اوفو بالعهد ان العهد کان مسؤوله بلکي فرمایي اوفو بعهد الله اذا عهتم تاسو چې د الله رب العالمین سره کوم وعده کړی دا دا غواده پره کوي او ماتاستار دکو چې دا څومره احکام د اسلام دی مونږه د الله رب العالمین د خالقیت او مالکیت او رازقیت اقرار کړي دي دا مونږو یا د الله سره واده کړی دا, دا, دا چې مونږ به په دې خبره کلک ولاړی مونږه د مونږ حکم منلې دي دا مونږ د الله سره واده کړی دا مونږه د روزي حکم منلې دي دا مونږ د الله سره واده کړی دا من کا زکات او حج من لید نو د الله سره وعده کړی دا اوس د دې وادي خلاف ورزي کول منز نه کول اخوزن لپخپل ز سنگ د منز په احکامو کې بار بار ذکر کیږي کی چې د موس پر خود ډیر عظیمه ګناده لیکن بل طرف تا د وادي خلاف ورزي هم دا نو سنگ چې د الله سره کوم وعده بند کړی دا او د هغه ماتول ګناده دغه شانتی کبندګانو خپل ما بین کی ما کوم ایت تاسو ته تلاوت کو اوفو بالعهد ان العهد کان مسوله د دې ایت په تفسیر کې مفسرین لیکې دي مفتی شفی رحمه الله عليهم دا مثال لیکل دا چې د ایت کې الله جل شانه د فرمایي تسواد پر کې دوا دی په بار کې ما با تطوس کولې شي د قیامت پرځ بعد دوا دی په بار کې پخت نه کیږي نو دې تفسیر کې اصلي کې لري محترم دای لیکلی دی چې څنګه د منځ پر خودو مبارک بتپوس با کیږي څنګه د واجباتو د فرایز پر مبارک بتپوس با کیږي هم دغه شانتی د وادي د متول پر مبارک وا با هم بتپوس کیږي نو دې نه سماله مشوا چې وعده پور کول وعده سر تر سوال دا واجب دی وعده سر تر سوال دا په یو بند باندې فرض دی او ضروری دی ها دا کی دی چی انسان دې د یو چا سره واده وکړلا او کله دې مجبور شو هغه واده سره ته نشي رسوله دې مازور شو فرضګه ته یو انسان سره واده وکړلا زه به تعالی درزم یا بستا د اکار پورا کوم سره ته برسوم یا به تعالی قرض درکم پیسې بدله درکم او ته هغه واده پورا کولې نشي نو بیا د هغهي مسله د ادم محترم سامعين او ناظرینو چې دی وعده کوم کی بندل ادا ضروری دی چې د هغه ټیم راتلون مخ کی هغه دویم فریق ته خبر ورکي چې ما تاسو سره وعده کړی و خو زما د مجبوري د عذر راپیخ شو پدی و جز د وعده پوره کولې نشم کچرته داسي اونې کی او د فریق مقابلته بل فریق ته خبر ورنکی نو د به د وعدې د ما ته ول ګونګار ګرځي محترم احادیث کی کثرت سے واقعات را نقل لی حضرت حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ واقعہ بیانو حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه صحابی دے چې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم رازدار به تدوی د به همیشه د نبی علیہ السلام نه دراس خبره تپوس کولې دیو جنا سر النبی د نبی علیہ السلام رازدار دی صحابی توی لکی د بدر د جنگ نمخ کی د اودد پلا یمان رضی الله تعالی دوانا د مکیم کرامین مدینه منوره تر را روان دي او اتفاقا د دسي وخت د دسي دور دي چې دي کی د بدر د جنگ موقع ده مخه تراغله د ابو جهل سره د خپل لخ کرن را روان دي لار کی د حذیفه رضی الله تعالی نو د دا دا پلا دای دا اولیدل غیریکل تپوسی تا ته کو چر تر رواني هغه وتیم خو مدینه منوره تز مدینه منوره کې سکه وای د نبی علی سلام زیارت او ملاقات لزو نو د ابو جهل دوی গ্রেফতার کړل او ورته وی دا خو د جنگ موقت تاسو کې مدینی تلال شبه خو تاسو زمون خلاف د مسلمانانو لخر کې شاملېږي مونږ سره به جنگ کوي دی ورته وی چې نا زه صرف د نبی علی سلام د دیدار او د زیارت په نیت باندې روان یم ابو جهل تی وعده واغ استلم محترم دي خبره ته سوچ کوي یو کافر دی ښا بلکه دا کافرانو سردار دی را روانم د مسلمانانو خلاف د جنگ د پاره دی خود دې صحابین حذیفه رضی الله تعالیونه وعده اخلی ما سره د دې خبره وعده وکا چې تب زمون خلاف په جنگ کې شرکت نکې سبب او جنگ کې زمون په خلاف د مسلمانانو په صف کې نه ودرېږي دغه هغه وخت کې مجبور وو وعده ورسره وکړل چې کلمہ دینی منوري تر اور رسیدو نبی علی سلام سره ملاقات وشو نبی علی السلام ته ټوله ماجرا بیان کړل سبا چې کله نبی علی السلام او صحابه کرام د جنگ میدان ته زی خدیفر رضی الله تعالی نو د خپل خواهش اظهار کړي نبی علی السلام دوی حضرت زما خزر کی اجازه تاسو سره د جنگ کې شریک شمه خپل تمد ابو جهل سره دا وعده او قولم کړه نبی علی السلام مرتفعمای مشرک یګا تا چون کې د ابو جهل سره وعده کړي دا لہذا په هغه وادي باندې کلک او پابند اوسه ماته است تسوی محترم غوري سره د دینه چې دا وعده یو کافر سره شوي وا دويمه خبره دا چې دا وعده هغه د مجبورۍ او لاچاري په حالت <تصالح> کې کړی و او بیا د اسلام د ټولو نړی او تاريخي جنگ دی لوی او عظیم الشان جنگ دی اولنی ماري کده لیکن نبی علي سلام هغه صحابي ته سوی تا چون کې دا سره وعده کړی دا دا هغه سره دی قول او قرار کړی دی لہذا دا هغې پابند وسه موږ سره په دې جنگ کې مشري کېږه دا ولي زمو محترم دا پدی وجه چې نبی আলাইহ السلام او صحابه کرام دا کافرانو خلاف جهاد ولی کو دا اسلام د بلندۍ د اعلی کلمت الله د پارکو اوس په پا دې کې داسي او حکم جهاد د اسلام د بعض احکام ماتول پکې لازمیږي نو دا خو بد هغې جنگ د مقصد سره منافي وي دیو جن نبی علی السلام دی صحابی توئی ته موږ سره مشریک دیګا تا دا سره وعده کړی دا غي وادی پابندی وکا نو دا وعده دومره مضبوطه او کلک شه دی موږ دې خبره لحاظ نه ساتو اکثر بس دا موږ ته وړي سرسری او یو ظاهری خبره اخکاری موږ یو رور ته وایو یو مسلمان ته وایو بل یو دوست ته وایو जबाबدار سبح تعالی حکم زب سبا را شم سبا دا خبر اداسي حکم او بیا موږ دا غي پرواه هم نه بس موږ ته دا ډیره معموله خبرخګاري حال ده دی ماته ستکم حدیث بیان کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي د منافق نشانی ده چې هغه وعده کوي او به د هغه وادي خلاف ورزي کوي دا غي پاسداری بنکې دا د مسلمان شان او د مسلمان کار نه دی دی به د وادي خلاف ورزینه کوي د وادي مختلف صورتونه دي محترم دم یو وعده ده چې ته یمولک باښیندی او تا د هغې ملک رهاییست د توسيګي د هغې سمره قوانين دي د عملی واده ده د هغې قوانين او پاسداری د هغې پوره کول د پتا باندې لازم او ضروری دي کسړه قصدن د دغې قوانينو خلاف ورزي کوي دی به با بالکل ګنانگار ګرځي اوس بعد وخت یو سړی یو داسه د قران حکم خونې دي داسه د حدیث حکم خونې دي د دې دا, دا قانون د قران حکم نه دی خصوص پوری چې دا قانون صراحه د حدیث دا دا ای. نبی او د قران او د اسلام د احکامو نه مخاليف نه وي دا خبره یاد ساتي کچړته یو قانون داسي وي چې هغه د اسلام مخاليف دی نبی نبی علی سلام فرمای لا طاعت للمخلوق فی معصیه الخالق د الله پنا فرمانی کې بیا د مخلوق اطاعت جایز نه دی خصوص پوری چې یو قانون د قران او د حدیث نه خلاف نه وي او تدایو ملک باشیندی نوبیا د حقي قانون پاسداري د دا پتا باندې لازم بیا دا دا ده بیا که تد د حقي خلاف ورزي کې بالکل ګناګار و ګرځي د ټرافیک قوانين دي ها نو مونږ چिकेلې د ملک پاکستان خدادادت باشیندگانو پمونږ د لازم دي چې مونږ د دې پاسداري وکو سمره خلک داسي دي چې دا, دا غي ته یو ډیر وړ خبر اخکاري ګوري دا غي دنیاوي نقصان په خپل زي ها سمره خطرناک خبر اده مثال کې تور پر د ټرافیک پابندې شاربان د راتلل مونږ ته خو یو ماوری خبره وره خو دې کې دنیاوی نقصان خو شتا او شتا کا اچانک بل طرف نه تابانه غاډه راغې خو دې مکه نو د هری سمره نقصان کیږي شي دنیاوی خو دې سره سره اخروی او دینی نقصان هم داده چې تا د ملک د دې قانون خلاف ورزکړه ګناه دې هم وکړه اخروی نقصان دې هم وکړو گویا ته ډبل ګناه ډبل نقصان کی مبتلا شوي دغه سی چکل تا د یو ملک ویزه واريستله نو تد هغي ملک ويزيه واريستو سره تا هغي سره عملي وعده وکړله تد هغي خلاف ورزي نشي کوله نو محترم و د وادي خلاف ورزي کول د د منافق نشاني ده او نبي عليه السلام سفرماي چې د هغي سړي دین او ایمان له اعتبار نشتا چې هغه وعده وکي او بیا د هغي خلاف ورزي کوي نو محترم دایو نازک مسله ده یا اهمه مساله مونږ له پکار دی چې کوم وادو کو بیا هغه سره تورسو الله رب العالمین دی مال او تاسو ټول له دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین